او ارمیه نه ده که دیوی ده ایدم نپریدی شو ارمیه ده ده چی پزی سی ما پتنگ هم دیشتا او ارمیه نه ده که زمان وسائل بل پاودی ارمیه ده ده چی پدی بانده کلم هم دیشتا ارمیه نه ده که زمان وسائل بل پاودی ارمیه ده ده چی پدی بانده کلم هم دیشتا ارمیه نه ده که ده چا پا رنگ که رنگ نشو ما ارمیه ده ده چه زمان پا رنگ که رنگ نشتا او ارمیه نه ده چه زه چرتا و تا چرتا لاری ارمیه ده ده چه ترمیم زمو آهنگ هم نشتا او ارمیه نه ده که ده کام بچی مدهوش گرزی ارمیه ده ده چه تیاله که خپل بنگ هم نشتا او ارمیه نه ده که عجز ما روپای ندارم او د اهمیت د زیات خبره په دې په غزل کې او په شعر کې چې کوم تاسو ته خپل او تنقیدي شعور او تنقیدي فلسفه باندې په تاسو باندې د شی وی چې یقین زموږ سوالې لپاره راغلی فخر او د ویاړ سره نو موږ په ډیر ویاړ ته ناجی بو پی او ډیر مننه ته لري کوم چې موږ له خراب او زوس باندې او کوم د موږ ډیر ګران محترم مېلم چې د کراچۍ نه تشریف راوړې دي او تاسو ګورې چې کوم دی که په شکل نه پېژني د شعر نه څه پېژني چې څه ښکلي وختونه وو څه ښکلي وختونه وو نظم چې کوم دی لیکلی وو نو د هغې شعر مالک چې کوم دی هغې ته بنده ورکوم ډېر محترم بخشیر انقلابي صاحب ته تاسو ته خپل تحرات او خپل کلام وړاندې کړي د زړه د تلنا د زړه د کومینه سلامونه او مبارکۍ چې د دې نوي ملګرو ټاکنې وشوې د هغې لپاره د په خصوصي مبارکي او دې مونږ به یو د شاړو غرونو خلک خدایو په خپلو غرونو خلک او یو یوه تڼۍ کدرې له هم نه پرېږدي مونږ له زمونږ په ګریوانونو خلک او غزل دی جی مرګور تاسو به اورېدلی یي خو هغه دی ما نوی انتخاب نه کوم یو زوړ غزل د سره شعر کوم قاتل یار دمکتل پورد درولم قاتل یار دمکتل پورد درولم چدار مان سو سلگو پخر دیو درولم چدار مان سو سلگو پخر دیو درولم ملنگ سڑاوم پلاٹل مچاتا نو دری دما ملنگ سڑاوم پلاٹل مچاتا نو دری دم ملنگ سڑاوم پلاٹل دما چاتن بودری دم خودمڑو سرگو غل چکو نظر دیو درولم خودمڑو سرگو غل چکو نظر دیو درولم چی دار مان سو سلگو پغر دیو درولم ډېر مغرور د خپل ځان ته ځان په ګوته سنډي ډېر مغرور د خپل ځان ته ځان په ګوته سنډي ډېر مغرور د خپل ځان ته
زان پا گوتا سندی سپیر تن دیا داد چا پا درد او درولم سپیر تن دیا داد چا پا درد او درولم چی دارمان سو سلگو پا غرد او درولم خو خدش واکنا زما د خوار سپیر قسمتا خو خدش واکنا زما د خوار سپیر قسمتا خو خدش واکنا زما د خوار سپیر قسمتا دستر گشر لد بوتلم پشر دیو درولم دستر گشر لد بوتلم پشر دیو درولم چی دارمان سو سلگو پا غر دیو درولم نندین کار اقرار جواب انقلابی در کوما نندین کار اقرار جواب انقلابی در کوم نندین کار اقرار جواب انقلابی در کوم ددی اٹلی پیسلی پسر دیو درولم ددی اٹلی پیسلی پسر دیو درولم چی دارمان سو سلگو پغر دیو درولم دیر اخوا انقلابی سے دی رومانی کلام نفس چکم دی زخپل دیر گران مشر دو مان گدن دی کوان ملگرو صدر سے بلا بلند آور کما افرخون افراز شریف کی زیاد زمان سہر سے اما نگدن پختو ادبی ترن درگی ملگرو اور راہلو میرے بنو افگار سے شریف گدن سے دا ٹولنو او دا تنظیمنو چکم مقصد دے انشاءاللہ و رحمان او سمنگا رو رو پدغ طرف بانی پل آغست دے روانی و زمان دے ٹولنو ملگورو دا صرف یو دا آدھائی التجا دا چی پا ہر دا چکم ملگری منگ را ٹولیگو چی پدی کی خلوص ټول نرم به خلوص ته په خلوص سره یو کار کیږي نه داوی دیخ کو دا بل زیات وی او بل یو بل منل چې کم سړی کم قد اغا باندې سوځیدل نه هغه له دا دور کول چې هغه په مخ کې مخ کې زما دا په تاسو التجا چې خپل خواږه مرګي چې کم په دې لړ کې مخ کې اوچت روان نو هغه مونږه وګور کو چې نورم برشي نو دا به زمونږ لویواله ځکه چې د ملګرو پاونه په پاڼو په ګلونو ښایسته کېږي نو مطلب دا دی چې زه ټولو ته دا خواهش کوم چې په دې سیز باندې دغه جوړ یو مزل به سره شریک کړو نه زور دی نه نه دی زڑمی گوگل نیار پا دم ربی وسائی کی اوڑی لکچ ناوی سو پس ربنا رسائی کی اوڑی زڑمی گوگل نیار پا دم ربی بی وسائی کی اوڑی لکچ ناوی سو پس ربنا رسائی کی اوڑی دغم سرو دورت وحی می متری باند فکر دغم سرو دورت وحی می متری باند فکر دتن گلاب می دور بل تو رکم سی کی اوڑی لکچ ناوی سو پس را بنار سی کی اوڑی او جنگ راغلی رکی بانو ورطا ورکڑی اوگی
په جنجراغلی رقیبان ورت ورکړیوګي ڈولے دمنی میں تیار پچاپ لو سہی کی اڑی لکچ ناو سوک پسرا بنار سہی کی اڑی دعشق ماں بن کے تی تڑ ماں دوسل پنڈنا دعشق ماں بن کے تی تڑ ماں دوسل پنڈنا دعشق ماں بن کے تی تڑ مدو وسال پڑھنا دل بر زمائی دخیال نو پرسائی کی اڑی لکچ ناو سو پسرا بنار سائی کی اڑی رمی گوگل یار پا تم ربی وسائی کی اڑی لکچ ناو سو پسرا بنار سائی کی اڑی ترگو کی رام غلو دوخ کو باسن بچپو سترگو کی رام غلو دوخ کو باسن بچپو سنغاڑی زکات نہ کڑی مایوسی کی اڑی لکت ناوی سو پسرا بنار سی کی اڑی بے وسائی پور محس چل نرازی ما سہر لا بے وس گور مہس چل ناراضی ماں سہرلا مغرور دو حسن د منی پال سئی کی اڑی لکچ ناو سو پسا بنار سئی کی اڑی ډیر ښه سهر صاحب ډیره مننه دې نه پس چې کوم دی زه خپل ډیر ګران اعزازي میلمه چې د هغې په راتګ چې کوم دی زه نیم نیم غټ شوی یم او ډېر خوشحاله شوی یم چې هغې موږ نه دا اعزاز راکړو چې د دومره ډېر نه راغلل هم د هغې په شعر چې کوم دی به زه راغواړم بلنه به ورته ورکوم چې زه د منافقو منځ کې ناست یم منافق نه شوم زه د منافقو منځ کې ناست یم منافق نه شوم څه وکړمه څه ده چې د خولې نه مې رښتیا وځي اسد ګدم صاحب چې په پښتو او اردو دواړو ژبو کې چې کوم دی هغې مننه کوم چې تاسو دومره عزت راکړ دویم دا چې د کابینې ټولو ملګرو ته څوک ټاکل شول نه وي د بارکي ورکوم چې دا سفر به تاسو دا شان جاري ساتي او یقینا تاسو دا سفر جاري ساتلی دی ساتی وي امید چې د ادب د پرمختګ او د سوکالۍ لپاره زمونږ په دې علاقه کې ستاسو دا کار ډېر د زیار وړ دی د تعریف وړ دی نو زه بیا تاسو ته مبارکي راکوم او خوشحاله به دېمه چې لکه صرف دلته کې په ګدون کې په دې کابینه کې یا په دې عربي جرګه چې ده دې کې صرف پښتو کار نه دی شوی د اردو کار اوس عیسی خان په ګډون دا هم ډېره خوشحاله خبره ده نو مشران زمونږ نه خبرې ودی کې زه پکې یو کلام تاسو ته وړاندې کړم کلام نه مخکې دوه شعرونه چې سرونه مات کړو وطن مونږ وګټو سرونه مات کړو وطن مونږ وګټو چې امن راشي غداران پاتې شو سرونه مات کړو وطن مونږ وګټو چې امن راشي غداران پاتې شو د وخت ظالم ته سجدې نه کوو د وخت ظالم ته سجدې نه کوو خیر د وخت په کافران پاتې شو سرونه مات کړو وطن مونږ وګټو چې امن راشي غداران پاتې شو او د وخت ظالم ته سجدې نه کوو خیر دې وخت په کافران پاتې شو او یو دوه شعرونه مو چې زما په تاسو ته زه هم په ډکه خوله خپل ځان ته مسلمان وایم زه هم په ډکه خوله خپل ځان ته مسلمان وایم وشو مودې د سحر بانګ مې اورېدې زه هم په ډکه خوله خپل ځان ته مسلمان وایم وشو مودې د سحر بانګ مې اورېدلې نه دي او شاعر یې هسې په خیالونو کې کم سایلو ګوري شاعر یې هسې په خیالونو کې کم سایلو ګوري د پښتنې پیغلې وخته هم چالي دي نظم دې او تن استا کوسو کې زندگی داسې ده زما وطن استا کوسو کې زندگی دا سدا لګه سوالګری چې سو پور ټی پډا کلار کې یا سوک سپینګری ټیټ ولاړ وي د ظلمو قطار کې
لکه چې مار د مرغۍ ځالې نه هګۍ یوسي یا چېرته ځاله د بچو سره سیلۍ یوسي لکه د مور نه چېرته ګڼه کې ماشوم ورک شي یا د کمستو په محفل کې چې اصیل سپک شي لکه تنور کې چې د ناوې نه ډوډۍ وسوځي یا د غریب سړي غنم ګېډۍ ګېډۍ وسوځي زما وطنه ستا کوڅو کې زندګي داسې ده او لکه پردیس کې ارماني څوک مسافر مړ شي لکه دښمن ته لکه دښمن ته چې د خپلو لاسو خپل پړ شي لکه د ژمي په باران کې چې کوټه وساسي لکه د کور نه چې د څوک په نیمه شپه وباسي لکه چې میانځ کې د زمرو چېرته هوسۍ ګېره شي یا لکه چې میانځ کې د زمرو چېرته هوسۍ ګېره شي یا چې ناڅاپه د ماشوم چېرته روپۍ تېره شي وطنه ستا کوڅو کې زندګي داسې او لکه چې ناوې د واده په ړومبۍ شپه کونډه شي یا میوه داره اونه اونه کړي میوه شنډه شي لکه مزدور شلېدلې کټ کې چې بدحاله پرېوځي یا یوه پیغله په مستۍ کې چې د ټاله پرېوځي زما وطنه ستا کوڅو کې زندګي داسې ده دروغو کلي وران کړه دوه ټکي رښتیا پیدا کړه او یاره به بیا چېرته فرعون کره موسا پیدا کړه زما خو یو اپیل دی چې یاره اردو کلام هم سره شریف کړي چې د دې جرګې دا ځانګړتیا شي دویم دا عیسا خان زما تعارف په دې باندې وکړو چې یار اردو شاعران موږ سره دوه ناستې یو تاریخ پر کړي یا تاسو زموږ نه او شعر دی چې نورې ژبې زده کول که لوی کمال دی او خپله ژبه هېرول بې کمالي ده نو د اردو دا شاعري چې زه کوم دې ته داسې وایي چې دا لکه زه زما یو کمال دی بله ژبه اصل ژبه خو زما پښتو ده او زه په اردو یو نظم به تاسو ته واورم اوس دیس کا الله حافظ ہو اس دیس کا اللہ حافظ ہو جس دیس میں ایما بکتے ہوں جس دیس میں ریڑی والا بھی جب تولتا ہو کم تولتا ہو بول سیاسی بولتا ہو جس دیس میں ریڑی والا بھی جب تولتا ہو کم تولتا ہو اور بول سیاسی بولتا ہو جس دیس میں کرسی کی جنگیں اسلام کے نام پہ ہوتی جس دیس میں کرسی کی جنگیں اسلام کے نام پہ ہوتی ہوں جس دیس میں خلقت رہبر کے جھوٹے وعدوں کو روتی ہو جس دیس میں ایک مزدور کی ماں بیٹے کے ہاتھ کو چھوتی ہو تو روتی ہو خوابوں میں اشک پہ روتی ہو جس دیس کے بالا خانوں میں ایوانوں میں کرسی کو پوجا جاتا ہو عوام کو لوٹا جاتا ہو جس دیس کا ایک خوبرو جوان پردیس کو روتا جاتا ہو بوڑھا وہاں پھنساتا ہو جس دیس کا اللہ حافظ ہو اس دیس کا اللہ حافظ ہو جس دیس میں لوگ محافظ سے یا مکتب کے ایک حافظ سے جس دیس میں لوگ محافظ سے یا مکتب کے ایک حافظ سے جب ڈرتے ہوں اور مسجد میں بارگاہوں میں ڈر ڈر کے عبادت کرتے ہوں اس دیس کا اللہ حافظ ہو جس دیس میں قاضی بکتے ہوں جس دیس میں چور آزاد پھرے مقتول جہاں لا وارث ہو قاتل کے وارے نیارے ہوں مظلوم ظالم سے ہارے ہوں اس دیس کا اللہ حافظ ہو اس دیس کا اللہ حافظ ہو جس دیس میں ننی پریوں کو ماں باپ کی چھوٹی گلیوں گلیوں میں نوچا جاتا ہو ایک گد مینا کو کھاتا ہو اس دیس جس دیس میں ننی پریوں کو ماں باپ کی چھوٹی کلیوں کو گلیوں میں نوچا جاتا ہو ایک گد مینا کو کھاتا ہو جس دیس میں باپ اور دادوں کی جائیدادوں کا اکلوتا بیٹا وارث ہو اور دس بہنے لا وارث ہو ډېره مننه اسد ګرم صاحب دا تاسو واورېدو چې زموږ د علاقې لپاره فخر دی ویاړ دی او زه ډېر خوشحاله شم چې کله هم د صحابه د ادب خبره کېږي چېرته د صحابه د اردو ادب خبره کېږي نو د اسد ګردن نوم پکې ټول ناولي دا هم لپاره هغه د ویاړ خبره ده او زه خپل ځان
تا اعزاز ګړم چې ما هم دی په اردو په قلمونو باندې کار وکړو ما ته سند اخیستې دی نو ډېر خوشحاله یم ورسره په طارق بھائی په باندې ما کار کړی دی دا زما لپاره اعزاز دی داسې ملغلرې چې کوم دی زما دنیا ته زما په لاس والله مخې ته راویستې دی خپل ځان پېژندل د خلکو باندې خو دې د برکت هم خپل ځان هم وپېژندو او خلکو ته ځان متعارفي کړو ډېره مننه سره ګډون صحیح الله هر کله راولا په تاسو ویاړو په تاسو ناز کوو دام کور ودان خوشحاله اوسي پروګرام مخکې بولدو لپاره زه ډېر زموږ ډېر محترم صاحب صاحب راغلی دی هغې ته هرکلی وو او ډېره مننه کوو چې هر پروګرام کې چې کوم دی موږ له وخت راکړي او ډېره زیاته مننه صاحب صاحب زه بلنه ورکوم زمونږ ازادي مېلمه دی او ډېر تکړه مشر زمونږ استاد چې په تدریسي هلو ځلو کې چې کوم دی منډې تړلي وهي او دې نه علاوه په سیاسي ژوند کې چې کوم دی د هغې خپل یو مقام دی زمونږ ډېر محترم دی زه ورته په یو شعر باندې بلنه ورکوم چې لوګه چې مرغۍ کله مجبوره کی سترګې غړېږي دام توخیږي بلنه ورکوم ډېر محترم علی رحمان صاحب له چې تاسو ته خپل تاثرات وړاندې کړي علی رحمان صاحب او ډېره مننه کوم چې موږ وخت راکړي بسم الله الرحمن الرحیم د ګدن پښتو ادبي جرګې مشرانو د عثمان ګدن ادبي جرګې ملګرو ټولو ته ګندب ته په راتګ باندې هرکلی وو او ټولو ته سلامونه پیش کوم. تاسو دا ډېر مبارک محفل دی او موږ ته هم پکې عیسی خان صاحب بلنه راکړې وه چې نن زموږ د سوګن دستور ده تاسو راځي. نو دا خو داسې خلک ناست دی چې دې ته معاشره پوهان خلک وي شاعر چې کوم ډېره معاشري سترګې دي چې سترګې به دلته مخامخ ناستې نو وي نه ورته چې کوم دی ډېرې ګرانې وي په بهرحاله امر شوی دی. نو نن ورځ هم چې کوم دی ډېره زیات ریتوار ورځ وه په خپل رشته دار وي کوم چې کوم دی واده وم ماما زوی مې چې کوم دی بهر هم ته هغه ته هم چې کوم دی لیټ کوم کې ښکاره شم هغه واده ته هم لړم دلته لږ لیټ راغلم بخښنه غواړم. اکثر محفلونه وي هغه ټیم ورکړی شوي وي نو لی نیمه ګنټه او ګنټه چې کوم دی هغه لیټ شروع کېږي هغه مې په نظر کې کېدای شي چې را دا ملګري هم لیټ وي او تاسو ورځ ډېر درد در کوم چې تاسو ټول ملګري د لرې نه راغلي او ډېر په ټیم باندې راغلي زه خپله په لیټ راته باندې معذرت کوم. د خپله خو شاعر نه یو خو شاعران او دیوان خلکو سره مې چې کوم دی ډېر زیات مینه محبت عقیدت ورسره لرم مننه. او چرته چې وي رجلنه ورله چې کوم دی هغه مینه قدر ورله کوم. ما سره خو نور څه نشته خو تاسو ټولو ته مې دا یو خاص دی چې زمونږ ټول ملک چې کوم دی هغه وروسته پاتې دی او خصوصا زمونږ پښتنو معاشره چې کوم دی هغه ډېره وروسته پاتې ده او په دغې پښتو کې بیا چې کوم دی زمونږ ګدونو چې کوم دی ډېر وروسته دی خو دلته زه د ګدونو په اولې سره خبر نه کوم دی یو پښتون کوم فیصد باندې زه خبره کوم چې سترګې هم چې کوم دی وستایي زلفې هم وستایي خو کم از کم چې کوم دی له دې پښتون قوم را بیدارۍ لپاره چې کوم دی ډېر څه کول پکار دي او هغه د عامو خلکو په وینا باندې چې کوم دی نه کېږي. کم زور چې ستاسو په کلام کې وي نظم کې وي غزل کې وي روایي کې وي بل اسناد چې کوم رشعري دي په هغې کې وي هغه هغه طاقت بلکې نشته. نو سترګو سره زلفو سره هغې سره سره چې کوم دی لکام دا چې کوم موږ ته نه ښکارېږي تاسو ته ښکاري وګوره لکه نن موږ باندې داسې ګردۍ ده نن موږ باندې چې کوم دی تعلیم تاسو وګورئ نه په یو مخصوصو طریقو باندې چې کوم دی وګورئ زموږ رقام بچي چې کوم دی د هغې نه لرې کېږي هغه هغه لوبې سره کېږي چې بچی چې کوم دی دا کېږي به ذهني مبلج کېږي نه شي ویلی. نو یو خدا ده چې ردې لپاره چې زمونږ دا ټول تعلیم دی کم از کم تر لسمه پورې
زمون دا تعلیم چې کوم دا پښتو ژبه کې شي لغیره پر ورټول له سیوا کار چې کوم دستا سو په کار وي چې او کې ان زمون دې کوم کې به کوم ځله به داری راشي فو علم دې فو او فو چې کوم دې ال رازي چې بنده په خبره باندې پیږي ان موږ ته چې کوم دې کپنګره دې کې موږ وو کپردو کې وو یو جب نه موږ مخالفت نه کو جب ار جب زکول په کار دي دنیا چې سمره جب دې چې زکې دوره خره ولکه د خپل جب لپاره چې کوم دې غدا مور ده اندره مور حق بنده باندې سیوا بي زه نور ډیر سس وخت نه کوم خدای یو خاص کوم چې د خپل کام له بيدره د پاره جگم دې ډیر سو کې نو دا وستا ان شاء الله په کام باندې احسان وي استاد سو جگم دې کام چې کوم دې چیرې میر نه کی والسلام ډیر مننه ډیر تکړه ملګری چې ځان په علاقې په اردو ادب کې چې کوم دی لوی نوم لري او د اردو شاعرۍ کې چې هغه کوم انفرادي اسلوب چې کوم دی هغه ځای کړی دی نو یقیناً چې زه ماله خبره به بې ځایه نه وي چې ما په څومره تحقیق کړو نو په بدون کې چې هغه په اردو ادب کې په اردو شعر کې کوم نوي ټیکنیک او کوم نوي اسلوب پیدا کړی دی نو هغه د هیرولو نه دی او د ستاینې وړ دی زه مننه ورکوم ډیر محترم طارق فاروقی صاحب ته د شرشا صابر صاحب په یو شعر باندې چې شپږ د مینې په کیسه تېرو نورې خبرې به سهار کې طارق فاروقی صاحب ته مننه وایم اور کوم د کابینت له موږ سره مننه ورکوم چې راتلونکي موږ ته کله یو مدیر نه باندې تاسو ته السلام علیکم تاسو دعوت راکړو اصل کې ما ماشومان په کراچۍ کې کرکټ نه ما پښتو په ویلو کې کمزوري ده وینه چې په بیا موږ دوه شروع نه مای وکړي پښتو نه شروع کوو هغه نه پس په بیا پښتو شروع نه چې چې څه کوم هغه الټه پلټه شي چې څه کوم هغه الټه پلټه شي نن می سحر کې د چا مخ نه تلي نن می په سترګو کې ډیوې بلیږي نن می جانان په مخامخ نه تلي محل ہمارے خوابوں کا تاراج ہوا محل ہمارے خوابوں کا تاراج ہوا کل جو ہونا تھا بہتر ہے آج ہوا اور پدے کے پختو یہ محرم استعمال کر اردو کی تیرے پاس چلا آیا ٹھوکر کھا کر تیرے پاس چلا آیا ٹھوکر کھا کر ٹوٹا بازو گردن کا محتاج دوسری شعر ہر ایک شک ہمارے دل سے دور ہو ہر ایک شک ہمارے دل سے دور ہو کسی طرف سے نور کا ظہور ہو کوئی بھی شخص تجھ سے کر سکے کلام زمین کا ہر مقام کو حتور ہو مجھے ملے تیرے نصیب کی خوشی میرا بدن تیری تھکن سے چور ہو یو نظم اردو دیکھو چلو دنیا کے میلوں سے مصائب سے جھمیلوں سے بہت آگے نکل جائیں وہاں جائیں جہاں آہوں کی آوازیں نہ آتی ہوں جہاں پتجھڑ کے موسم میں بھی راہوں پر کوئی پتا نہ ملتا ہو شجر سارے ہرے رنگوں میں ڈوبے ہوں جہاں پر آرزو کرنے پہ پابندی نہ ہوتی ہو کسی کی خواہشوں کو گھونٹ کر مارا نہ جاتا ہو جہاں پر درد سب نیلام ہوتے ہوں چلو آؤ وہاں جائیں جہاں پر زیست پر پہرا نہ لگتا ہو قضا کا خوف آنکھوں کے دریچوں میں نہ رہتا ہو جہاں دوزخ کے قصے جھوٹ لگتے ہوں وہاں جائیں جہاں پر خوش نما رنگوں کے پھولوں کو کوئی توڑا نہیں کرتا کسی بھی رنگ کو لے کر کوئی ماتم نہ کرتا ہو جہاں پر ساز ہو سر ہو ہر ایک سر خوش نما نغمے میں ڈھلتا ہو کسی بھی شخص کے سینے سے نوحہ نہ چلو آؤ وہاں جائیں
جہاں دہشت کو زنجیروں میں جکڑا ہو، جہاں ڈر کے پجاری کی زبان پر قفل ڈالا ہو، جہاں شہزور کا سکہ نہ چلتا ہو، جہاں پر آخری مایوس انسان کو نئی امید ملتی ہو، جہاں سارے زمانے کے خدا کا حکم چلتا ہو جو خالق ہے مگر مخلوق سے لالچ نہیں رکھتا، تو اب یہ فیصلہ طے ہے وہاں جائیں جہاں پر متقی سرشار ہوتے ہیں، جہاں جھوٹے خدا سنسار ہوتے ہیں. وہ شریف نے چکم دے دان دے رہا غنیمت تے چی دی اردو سارا سارا خلا جا ہم پالے لیدا تا سو اندازو پر دائی دا اردو رشیر نگا خاص کر دے رومانی نظم نا چکم تخیویلی پرواز نہیں کرے تے پاوائی کتا سیانی میں دنیا میں ہاتھ راوڑے دا مدے رضا تا مندے نکو پتا سو ویاوی پتا سو پخر کو بھر کڑا راشی من پتا سو نازیو اور موازان دیرا مندے نا اس دا پروگرام لگ دا سی نور رنگی پوے دا پارا او یو نوی سور ورکول دا پارا ز دخبری لحبی پخر او زمونگ ویار دا دار دا کیوام چی خرنامد سانی او بخوری سیار سیب چی بل بلی گدون زمون دیو زمون مشر خرنامد بلنگ سیب تا برن نوارکن تا تخبری کلاملوان دیوی خرنامد بلنگ سیب بسم اللہ الرحمن الرحیم دوه اول دکون مخک میراغون ملمانو تا کله و دی دمنګا د نیپال ترالو د نیپال دمنګا پروګرام درون ک د خیره دا او د دې دې رضات چې پریا دا کومه او اس په ما په پروګرام یو ما جاتنو سو د دې مخه ته نه راځي خو دا چې پرانه نه غو کې یو کدے ہر سمرا سپت اکڑ مکھم دے پمڑانو دگڑو وختنا سوچتا وتا پسپ کو ستر گگورے خدای دیا غدخ پوخا رکلا پختنا لاچے مینا کڑے نا دا جانان ستے جنے آغا بے درداد دردنو درمان ستے جنے آغا بے درداد دردنو درمان ستے جنے لاچے منا کڑن دا جانان ستے جنے آغا بے درداد دردنو درمان سپے جنے آغا بے درداد دردنو درمان سپے جنے لاچ زڑ گئے پا گوگل کے زوخ دلین دے لاچ زڑ گئے پا گوگل کے زوخ دلین دے لاچ زڑ گئے پا گوگل کی زوخی دلین دے لاچ زڑ گئے پا گوگل کی زوخی دلین دے دچا پا جو بل جو بل زڑکے ارمان سپے جنے آغا بے درداد دردنو درمان سپے جنے لاچے مینا کڑن دا جانان سپے جنے آغا بے درداد دردنو درمان سپے جنے لاچے پا مینا پوین دا دخائس ملکا لاچے پا مینا پوین دا دخائس ملکا لاچی پمینا پوین دا دخائس ملکا لاچی پمینا پوین دا دخائس ملکا پسرو لمبو کے سوزی دل دل اجران سپی جنے
هغه بی درد د دردونو درمان سپیجنی لا چې مینا کړن د جانان سپیجنی هغه بی درد د دردونو درمان سپیجنی هغه مغرور تش پسرو شوند خندا پیجنی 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 د چاپ مخت تړموخ کو باران سپیجنی هغه بی درد د دردونو درمان سپیجنی لا چې مینا کړن دا جانان سپیجنی هغه بی درد د دردونو درمان سپیجنی ملنګ کور چیلا جوړ د مینې زړه کې نه دی ملنګ کور چیلا جوړ د مینې زړه کې نه دی ملنګ کور چیلا جوړ د مینې زړه کې نه دی ملنګ کور چیلا جوړ د مینې زړه کې نه دی ستاله وان تو با وشلې دلې گریوان سپیجنی هغه بی درد د دردونو درمان سپیجنی لا چې مینا کړن دا جانان سپیجنی هغه بی درد د دردونو درمان سپیجنی هغه بی درد د دردونو درمان سپیجنی هغه بی درد د دردونو درمان سپیجنی یا ملنګ ماما دا تاسو وایو چې بلبلې کډون حقیقت کې دی چې دا د مینې محبت سندرې په ترنم کې تاسو ته جمع کوي ډېره زیاته مننه ملنګ ماما الله دې راته خال دره کور مو ودان بلنه ورکوم خپل ډېر ګان ملګري یوسف سایل ته تاسو خپل کلام باندې یوسف سایل ډېر باندې مننه په اول کې ټول ملګرو ته ډېره نو چې دلته راغلل د خیره سره یوسف شیرونه دي خبرې درلودل کوم ته خبرې ډېرې شوي دي یوسف شیرونه اداره نه واورې چې ما ته وبا زنځیرونه د حالاتو ما ته وبا زنځیرونه د حالاتو اخلو اخلو د قدم نه بکار اخلو او په دې دور جهالت کې سایلا ټوپک نه د قلم نه بکار نو بشیر نور دي چې ډیره سخت زندگی ده په پنجاب کې ما بل منل مالوستو کتاب کې خبردار شوم چې ورځ دلم مقیم شوم هغه به ذات راته خود په خواب کې او قیامت ولې نه درو می زما ربا قیامت ولې نه درو می زما ربا ما خو یو پیر له نوی د حجاب کې او یو ځل چې روبانیه ده مخنه غواړم چې وخت دی جانان بنگڑی وخت دی جانان بنگڑی رب کی جہان بنگڑی دا گوری میں خوخ ندی راوڑا دا افغان بنگڑی دا خبر اوم باورا ویچی گوری گران بنگڑی نما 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 نم زگوری ارزان بنگڑی او نخای را کردی دا گور ما رشان بنگڑی یا اللہ چی سبا کرم نشت پا دکان بنگڑی حلا با خوشالشی یو سم چې پیزوان بنگڑی خوان ور سره کړی سانګر ناچوی نران بنگڑی خوان ور سره کړی سانګر ناچوی نران بنگڑی ګور کم خوخ نشول وی با پڑی ران بنگڑی تاو زما دلی چو دی سم لکم آران بنگڑی او تا دن راوڑی دی راشی سبحان بنگڑی یوسف شیب دی رنگیم دی رضا بلند آور کنگا پلو ګان منګری بشیر احمد بشیر ته تاسو خپل کلام وړاندې کړئ ټول نو ته هر کله ما خپل مات ګر کلام سره شریکوم چې بشیر احمد
منما خاوند د لوی شعور خو مجبورو منما چې خاوند د لوی شعور خو مجبورو دا کس له د کار مشر ضرور خو مجبورو او مننه دې چې پردي خلک نختی و خدای قسمت ته ګوره پردي خلک نختی و خدای قسمت ته ګوره پختون مې پکې بیا په وینو سرو مجبورو مننه دې چې دا خان پسې لګیا کو کدسکه پیسې وې دا خان پسې لګیا چې کدسکه پیسې وې کاریګ دې په ډېر زیات مغرورو او مجبورو مننه دې چې واپس د سوري خور د کور رور لاړخ پیمانه واپس د سوري خور د کور رور لاړخ پیمانه بوتلاختر کې خور د دې دستورو او مجبورو واپس د سوري خور د کور رور لاړخ پیمانه واپس د سوري خور د کور رور لاړخ پیمانه بوتلاختر کې خور د دې دستورو مجبورو او منل چې نور څنګه دې کړم پوها د بشیر د بیوساینه نور څنګه دې کړم پوها د بشیر د بیوساینه چې بلجی په شیرو نن ته نورو خو مجبورو باندې ورکوم اوس چې کوم دې دې پروګرام ملګری یا تم دې جاسم دتا خپل کلام وړاندې کړی جاسم علی جاسم بسم الله الرحمن الرحیم مننه ایسا خان مری او راغل ټول مېلمنو ته هرکلی او دا وسې شعرونه دي چې پتا باندې کما ګوتمه زرګره جوړه کړه هغې ګوره د بل سره خبره جوړه کړه او دوی بیا جوړې زمونږ د سرونو سودا وکړه دوی بیا نوې ډرامه پتا خیبره جوړه کړه دوی بیا جوړې زمونږ د سرونو سودا وکړه دوی بیا نوې ډرامه پتا خیبره جوړه کړه او زما زخمي سینې له خو قلم کتاب پکارو سرکار تا تحفه کې را لزغره جوړه کړه زما زخمي سینې له خو قلم کتاب پکارو سرکار تا تحفه کې را لزغره جوړه کړه او منمه چې د ډېرو خوشالیانو سره رالی جړا دې د یتیم په کور اختره جوړه کړه منمه چې د ډېرو خوشالیانو سره رالی او جړا دې د یتیم په کور اختره جوړه کړاو جاسمه پټو ژوند کې مې بس دک کمال وکړو د خپل پر هرونو مې سندره جوړه کړه د غدین پښتو د جرګي ساري کسر ده بابا جن سي تا خپل کلام باندې بابا جن سي اور پسې د ریحان غلندې ساتي سره په اجازه سره دا سلام یو شوشلو نه مخ کوم چې کو زمیرونه مو ژوند دیو خرڅېدل به ولې کو زمیرونه مو ژوند دیو خرڅېدل به ولې او زمیرونه په دوم را کولا دیو ماته دې به ولې زمیر فروش له ماتون کې په جهان کې یو زمیر فروش له ماتون کې په جهان کې یو جهنمونه به خپیو زمیر پروش رماتون کی کچران کیو جہان نمونہ بخفیو بلی دل بولی او تنکے ارمان کد دوران تنکے ارمان کد دوران خزان سندل نو سلام بوام چھے کتاب کی مدر جون دا ازمیختونو کرخی بکی کتاب که می دا جوان دا ازمیختونو کرخی بکی او کاتب می پو هنر
د قسمتونو کرخې لیکي. کتاب کې مې د ژوند د ازمیښتونو کرخې لیکي او کاسد مې په هنر د قسمتونو کرخې لیکي او د زړه په مشواڼۍ مې د قلم ژبه غوپک کړي. د زړه په مشواڼۍ مې د قلم ژبه غوپک کړي او زما په ټینګو وینو د وختونو کرخې لیکي مننه او د سرو زرو قلم چې غیر مورخ ته حواله کړي. د سرو زرو قلم چې غیر مورخ ته حواله کړي تاریخ وایي بیا کله د رښتونو کرخې لیکي او صاحب حقیقت ته موږ د ځمکې لایق نه یو. صاحب حقیقت ته موږ د ځمکې لایق نه یو. قامونه د جهان په اسمانونو کرخې لیکي مننه او تر څو چې پښتون قام کې ارتفاق نه وي راغلی تر سوچ پختون کان کې اتفاق نیوی راغلی په برخه به زمونږ د زخمتونو کرخې لیکي او د سپین کاغذ په مخ باندې کتره کتره راساسي. د سپین کاغذ په مخ باندې کتره کتره راساسي بابر د خپلو اوښکو په هر کونو کرخې لیکي. موږ تروسه د زندګۍ لایق نه یو شو چې دنیا قانون ستوري د اسمان دي په دې شعر باندې ورکومه ریحان ګل ریحان صاحب ډېره مننه. دوه شعر چې سالم ستا ښایست له ښایستونه پیدا نه کړل ستا حسن د راوړمه ما رنګونه پیدا نه کړل او سالم ستا ښایست له ښایستونه پیدا نه کړل ستا حسن د راوړمه ما ګلونه پیدا نکړل او تارو سره نستا تصویر نیمګړه د جانان د حسن مطابق مستار رنگونه پیدا نکړل. مننه. او یو زو غزل به دوه مچې دارمان سلی ته د زړه په دیره کې جاړي. دارمان سلی ته د زړه په دیره کې جاړي بیا امیدونه په سلګو دي تور شپه کې جاړي او د وخت ځپلي سپورې سړې وچې شونډې ګرځي سیری ګریوان بیا بلخپې د بل کوڅه کې جاړي او د دې نه لویه بدبختي به ما د پاره څه وي چې زوړ پر هر مې نوي زخم ته په خوله کې جاړي او زما د کام بچی که نه مري نو اخر به عمري. زما د کام بچی که نه مري نو اخر به عمري چې خپلې وینې اوښکې سکي هر لازه کې جاړي او منم چې را به شي سپرلی سیمه به بیا ګلزار شي. خزان وهلې ګل مې نن په باغیچه کې جاړي او د خپلو د قسمت د ویره اوزګار شوی نه دی. د خپلو د قسمت د ویره اوزګار شوی نه دی. د وخت د جبر ښکار پښتون هره ټاپه کې جاړي. مننه. او که زه سواشم نو خیر خو بې پښتو چې نه شم ریحان پلو نیولې مخ ته په پرده کې جاړي. ریحان نفس چې خوندې زموږ ډېر ګران ملګری د پاګړیا راغلی ډېره مننه کوو هرکلی ورته هرکله راشي کور مو ودان مننه ورته کوم عتیق مایاوال صاحب ته پارمنوال صاحب چې تاسو ته خپل کلام وړاندې کړي. عتیق پارمنوال کلام ډېرو ملګرو به اورېدلی وي خو فیض ګدون صاحب ته اقبال حسین افکار صاحب ته ملنګ بابا ته یې ډالی وي یو نظم نومه غزل لی وی چې زړه مې مات کړي او بیا زړه راکې نو نه دی راکې. چې زړه مې مات کړي او بیا زړه راکې نو نه دی راکې. په کار مې نه دی که هر څه راکې نو نه دی راکې. چې په جړا جړا مې تور د سترګو سپین شي پسې بیا که مې سترګو له رانجه راکې نو نه دی راکې. د مینې تنده چې د مرګ خولې ته مې ورسوي. د مینې تنده چې د مرګ خولې ته مې ورسوي بیا که شربت راکې اوبه راکې نو نه دی راکې. چې پښې مې پریکړي او د لادو باد وغورځېږم. چې پښې مې پریکړي او د لادو باد وغورځېږم که راله بېرته بیا اوږه راکې نو نه دی راکې. چې په بارودو مې کور ړنګ کړي او کنډر پې جوړ شي کوران کنډر له دروازه راکوي نو نه دی راکوي. او چې مې د خپل مال او جایداد نه غاصبان محروم کړي بیا راله رستو که چنده راکوي نو نه دی راکوي.
چې می بچی د لوګې مړشي ز پسه کوم بیا چې می بچی د لوګې مړشي ز پسه کوم بیا ک خان نواب را لوړ را کوي او د وخت یاران او د لستونی ماران نه ساتم د وخت یاران او د لستونی ماران نه ساتم سره د زهرو چې خواګرا کوي مننه زما فطرت ته زه په هر چا باندې مینه شیندم زما فطرت ته زه په هر چا باندې مینه شیندم که څوک بدله کې مینه نه را کوي نو نه دې را کوي څوک چې احسان وکړي او وروسته اثبات نه کوي څوک چې احسان وکړي او وروسته اثبات نه کوي که داسې خلق را لسره را کوي نو نه دې را شرمیږه ما ابای بابا ته دې صفا ووایا شرمیږه ما ابای بابا ته دې صفا ووایا که په تېر عمر دې واده را کوي د مرګ نه پس به مې عتیقه تذکرې کوي خو د مرګ نه پس به مې عتیقه تذکرې کوي خو داسې عزت که پښتانه را کوي ټول نه ماکې ودي ستاسو ټول شکریا ادا کوم او په لیټ راتلو باندې بخنه ما ته پته و بیگانه چې پر وړاندې او د سکار د وژنه لګونه لیټ شوم او په دې داسې قسم پروګرام ته یقینا چې کوم د نو راتلل زم د پاره ډېر بخري او تاسو ټول چې کوم کار کوي په دې ګډون کې په دې عثمان کې خاص کر د پښتو ژبې د پاره هغې د ډېر په ګران سترګه منګورو او تاسو ډېر قدر کوو او تاسو چې کوم دنه دواګوم یو چې په یو داسې دور کې چې چار چاپېره چې کوم دنو قسمه قسم مصروفیات دي او څه څه کوي او تاسو د دې خپل علاقې دا شاعران یو دې ته راغونډوئ خاص کر بابا جدون صاحب ډېره مننه چې هغې دلته کې هره میاشت کې کم از کم یو پروګرام کوي او دا ټول ملګري دلته کې راغونډوي او تاسو خپل ټول ملګري چې تاسو خپل مصروفیات چې کوم دنو خاص کر د اتوار پر ورځ هر چا دنیا کارونه وي هغه مخکې وروستو کوي د دې خپلې ژبې دپاره او د دې خپل دغې دپاره چې کوم خپل کوششونه کوي تاسو دا ټول کوششونه چې کوم دنو دا ډېر زیات د ستاینې وړ چې کوم دنو خو بهرحال شاعر نه یم خو تاسو ټولو سره ډېره مینه کوم او ستاسو دې کار ته ډېره په درنه سترګه منه ګورم استاد دپاره دعا کوم یو جان مننه جی خولا اور بخی ڈیرا مندن ہر کلا راشی کور مدان اس رازما پیجو ٹائم تا ناش خصوصی ملما چی ضرورت گرام بابا یو شیر وام اور حقیقت نما جذباتم دا وسی دی چی ستا پر اپدوشم ندیدن محروم ستا پر اپدوشم ندیدن محروم دا خوشحالی نمی نظر ندگی زا بلند ورکوم دی گران محترم خاغلی اکمان حسین افکار سیبتا او زری بیا چې کوم دې مننه کوم چې هر کله راشي تاسو ور اپدو مونږ درانه شو او اخر یې موږ خوشاله نظر نه لګي درانه شو نو الله مونږ کله راواله کور مو ودان بل نه وته وو افکار دې لري مننه یې ځان دې بریا لري بسم الله الرحمن الرحیم دا ټول د مخه د ګدون ادبی جرګې دا منتظمین و ټول ملګرو په خصوصیت سره دا بدجنی سے یو نړۍ مننه چې ما ته مو درناوی راوبښو د نننې دستوره کې او دې سره زه د ګډون ادبی جرګې نوې کابینې ټولو ملګرو ته مبارکي ویم او د منیم چې دوی به کوم تسلسل چې بیان کړی شو د 2004 نه خاکسار صاحب بیان کړو د ادبي جرګې ګډون هغه به دا کاروان به په مخ بوځي
دي سرا مشاهده چرنه ډیر په لړ پورې مشاهره وکړه او ټول کلامونه ډیر په لړ پورې په کال 2002 کې مردان کې زمونږ د اردو پښتو مشاهره وا او هغه کې زهیر کشمیری صاحب راغلی و هغه پکې مېلمه و ډاکټر زوار حسین هغې صدارت کې زمونږ مشران قمر رئیس صاحب او پیر گوهر صاحب او مینما صاحب او نور مشران و زه هغه ټایم هلک وم د اسد خو بلا اوس عمر ډېر دنه مو کشر و نو ما پکې وم یو غزل وي هغه ټایم اچھے بیا زہیر کشمیری سے راغ نو اگر چہر زخو تو پختو نہ پوئے کم کو مشاعرہ چھے تو کلامونا مشاعرہ نہیں نو ویچے ردے ظلمی را کلام چھرے نو دے تزر ددے مشاعرے حاصل کلام غزل ویما نو الان کیا غزمونگا رئی سے او ډېر لوی ستر دغه مشران و ډېر استادان و زمونږ نو زمونږ ډېر سپېڅلي مشران و هغې چې کوم دی نو په هغې ډېر زیات خوشحاله شو ډېر زیات او ما ته به هم دغه کړ نو نن زمونږ په دې مشاعره کې چې دی نو د عابد صاحب کلام د کومونږ هسې د کلام د مشاعرې ووایو نو بده بنی بے ضائع بنی گدون و فیض گدون سر زما تعلق تقریباً پا پنځه دیرش کاله اړه دی او دی چې اسلام آباد ته راغی د نوکرۍ په سلسله کې بس وړومبی ورځې نه مخکې زمونږ لیدلو شو د هغه ورځې نه تر دې ورځې او هم د ده په وسیله بیا مونږ ګډون ته راغلو بس دا ما ته چې کوم دی نو یو اعزاز ځان لپاره یو ډېر لوی اعزاز ګڼم چې قریشان کاکا سره مو ناسته کړې ده د هغه سره په یو میز مو ډوډۍ خوړلې ده د هغه شفقت او د هغه مینه راته حاصلې ده هغه خبرې مو اورېدلې دي دا زمون دا مشران چې نو دا ادارې وی لوی لوی ادارې وی ډېر خپل دا د اوس دا دور کې چې زمون څونه مشران خلکو هو جن نو دا په لبلقوامي او د دې خطې او د دې منطقې د ځنې خلکو یو جنډره چې د دې قوم نه ځکه چې زمون دغه مشران چې نو خپل سپېزلو روایتونو امینو دغه نو چې دغه خلک د منځ لري نو هغه زه به زما غوږ ته شړې ویني چې هغه دغه خلک به نه خرڅېدل او نه برخه کې نو مونږ چې رانه مو خو بیا په پیسې خرڅه په سیاسي او د هغه کلتوري او ادبي مونږ سره چې رانه صرف مونږ سره نه چې چرته چرته دې تللې کدي څه تلې کدي دندن څه تلې نو د خپل ګډون چې هغه شاعر هم ستایلی او هغه خلکو سره متعارفي کړی دی دویم د فیض ګډون په وسیله باندې مونږ اوس د زاره چې را په دې کې اوس بلا تنظیمونه دي بلا شاعران دي نو دې دریافت چې دی نو دا هم فیض ګډون کړی دی ما هلته وزاره کې مونږ ښه ویلو که نه چې مونږ وروره مونږ د زارې مونږ ښه ویل جوړ دلته ټول انکو والې دي نو دا د فیض ګډون کمال دی زمونږ ادبي پښتو ادبي سوسایټي اسلام آباد د هغې بیا مونږ سره ملګری شو بیا د هغې سیکرټري جنرل هم شو زمونږ دغه تنظیم دوه دی یو چیرمن او یو سیکرټري جنرل دی سیکرټري جنرل هم پاتې دی خو په دې دونه پنځه دېرش کاله کې مونږ د ده نه لکه وس مسم پرې وکړو خو په دې کې بریالي نه شو چې یاره د ده
شاعری هغه د چاپ شي په کتابي شکل کې نو دا د ګډونو ادبي جرګې ملګرو ته یو خاص کوم چې موږ خو ناکام شو خو تاسو مهرباني وکړئ دننه ده شاعري را وباسئ ضایع کېږي ډېر ضایع کېږي او خیر دی که څه مالي دغې نو زه به در سره پکې هم خپل وس چې بس د دې راتلونکو ورځو کې دا کتاب چاپ شي ډېره ښه به وي ادبي هلې ځلې چې دی دلته رحمان ګل صاحب هم خبرې وکړې نور هم خبرې وشوې دا ډېر عظیم کار دی دا ډېر وختي مونږ چې خبرې کېدې فیض یو خبره وکړه ادب چې دی ادب کل دی ادب کل دی بیا ورپسې چې څونه سیزونې دي بیا د دې ادب چې دی نو د خپل کلتور چې دی نو اظهار هم کوي که نه په لفظونو کې په کې راځي او بیا سیاست مذهب دا ټول جزئیات دي دا ادب چې دی نو په دې کې ټول ارسي په دې کې کلچر هم وي په دې کې تاریخ هم وي په دې کې کوم دی مذهب هم وي په دې کې د قوم نفسیات هم وي دا ټول سیزونه په دې ادب کې او ادبي تنظیمونه لکه ما خبر وکړه چې په 1990 کې فیض چې دی نو فیض به هغه ټایم ډېر زیات د ګډونو ما تنظیم چې دی به راتلو هغې کې مونږ هم پکې به ځان سره په هغې کې هم در یو کردار ادا کړی یو رول ادا کړی دی نو هغه وخت کې چې دی نو دی په دغه د هغې نه وروسته ښه ده دا ډېر زیات خوشحاله شو 2004 کې چې ګډونه د بي جرګه جوړه شوه ده په دغه دیول کې هم مشاعرۍ جوړې کړې وې غټې خو زما په خیال چې هغه ټایم ګډونکې دومره شاعران نه وو نن چې مونږ وینو او ډېر ښه شاعران دي پکې او ښه تنظیم دی دا تنظیم ډېر مضبوط تنظیم دی نو دا ستاسو دا کار چې دی دا د بیج لاسونه چې دي که نه دي نو دا به په دې علاقه کې په خپله به ستاسو اجمل صاحب پیره ماته چې بچی مونږ هلکان وو هغه ټایم نو میره هغه ډېره سختي وه نو د اخبار والا ته به چې تلونه را دو بای دو خبر به و هغې له به هم شفارستونه نه هغه ماته وایي چې بچیا زړه به نه وی که خلک ډېر راځي که خلک لږ راځي که تا له پرس والا راځي او که تا له پرس والا نه راځي اجلاسونه که درې تنه راځي اجلاس کوه دا خو بلا دغه دی نو دا اجلاسونه چې دي دا تا سره تواتر سره کوي او په دې کې چې دی نو تنقیدي او یا داسې پکې فرض کړه رحمان الدین صاحب دی یا بل یو داسې دانشور څوک راغی لکچرې پکې کوي نو له دې سره به چې کم دی نو په دې ټوله علاقه کې چې کم دی نو په خپله تاسو ته به ګورې او بدلون به تاسو ته په نظر راشي بله خبره پکې دا ده چې په کال 1980 کې مونږ اسلام آباد ته لاړو نو مونږ به هلته د اردو تنظیمونو له هم تلو خو هغې به مونږ نه قبلولو زه هغې ته هم یم هلته اسلام آباد کې ټول ښه مشران پکې یا سینیر نو هغې ته دی یم چې یو وخت دا اوس یو وخت دا دی چې مونږ ته وایي چې یار هم بین اللسانی مشاعره کوو د ګڼو ژبو یاره ته مونږ لره پښتو دغه که نو هغه زمونږ د فیض یو ملګری دی هغه مې یو پیره نامینیټ کړ لکه ته د مشاعره کې د پښتو نمایندګي وکړې بین الصفایي هغه وایي ښه ده چې راغې ما ته وایي چې یاره زه خو پکې اردو کلام وایم مو هلکه دا دې کې چې کوم دی نو دغه دی او دا د ژبې په نمایندګۍ دی نو ته دې کې مهرباني وکړه پښتو په نوم بس تا د اردو کلامی بس ووایه چې یاره پښتو نه ترجمه ده که نه نو په پښتو کې به یې بیا وروسته ترجمه ووایه نه نه زه په اردو کې وایم نو هغه اردو کې ووایه خو هلته چې دی نو هغه د دینه بخنې سره عیسی خان او اسد فاروقي صاحب نه دي خو ډېر ښه کلامونه ووي نو هغه وران جاړ کلام ووایه پوه شو نه خلک هم ورپورې بیا دغه کولو پوه شو نو نن په دنیا کې په
دنیا کې د مورنو جبو تهمیت ورکړي نو زمونږ ځوانان چې رن وشکه غیری په دوم لیکل کوي ای کی په انګریزی کې لیکل کوي دا مونږ ته ضرورت دی چې پښتو او د پښتنو قوم او د هغوی کلتور باره کې د هغوی د مشاعرو باره کې هغوی چې رن دغه وکړي لیکل وکړي په انګریزی کې په اردو کې خو شاعري چې کم ده نو هغې د هلته چې ری نو خپلې ژبې ته چې ری دا به دې دپاره زیات چې ری نو ځکه چې دنیا کې نن اهمیت چې ری نو هغه مورنۍ ژبې ری که نه نو دغه د دغې چې چېرته مینه نمایندګي په کار وي چې هغه په ښه طریقه اوس اسلام آباد کې تقریبا شپږ اتو کالونه هر کال چې ری نو هغه کېږي مورنو ژبو په ورځ باندې یو میله کېږي ادبي کلتوري نو په هغې کښې د ټولو ژبو چې کوم دی نو په کښې د هغوی نو هغه شي په هغه ژبه کښې د هغه کتاب چاپي پښتو ژبه کښې نو اوس زمونږ د زر هغې ډوی زر یمه نو ما ماته چې تاریخ نو د تاریخ دوه کتابونه یو د چارسدې ته تاریخو د ډاکټر سویل یو د مولانا خانزیب تاریخي کتاب و هغه و په پښتو کښې د باجوړ تاریخ مې دا دوه کتابه دي ما ته دا دواړه په پښتو کښې دي ما ورته یې مینا دا یو په اردو کښې دی یو په پښتو کښې دی نو زمونږ د میلې دغه خو چې ری نو پښتو ده مورنۍ ژبه ده نو هغې سلیکټ کړو نو دا یو په کښې د هغې پوه شوې نو دې ته دغه لیکې هغه ترجمه کوې ورته یې دا ترجمه ده دا ده که نه نو د ترجمې ډېر زیات ضرورت دی د پښتو نه اردو ته ترجمې چې کوم دی د تخلیق نه زیات چې دی د ترجمې ضرورت نو دې ته ځوانانو ته په کار دی چې انګریزی کې که په اردو کې چې په دې یار هغه په خوشحال خان په فکر او فلسفه رحمان بابا دا نور کلاسیکي غني خان حمزه صاحب که نه داسې ټول په دې ټولو هغه یا د خپل ګدون باره کښې چې ری نو په دې کښې ولیکي نو دا دې دپاره دا خلک تږي دي چې یاره دې پښتو کښې څه دي پښتانه څنګه دي نو دغې سیزونو ډېر زیات دغه دی نو ستاسو ډېره زیاته مننه یو ځل بیا او دا بس ادبي هلې ځلې چې ري نو دې ته دوام ورکړي او بس دا د هر څه حل دا دی دا چې جاري که خیر وي نو بس تعلیمي دغه به هم کېږي او نوي زلمیان به هم را پیدا کېږي نو دا ډېر مهم دی او دې له وخت وباسي او دا دغه شان جاري ساتي ډېره ډېره مننه او د فیض ګدون دا دغه به ځان سره ولیکې دا یو سمات ګوډوندې غزل دی جي د ګلونو مملکت کې د زخمونو باچایي ده د ګلونو مملکت کې د زخمونو باچایي ده هر یو ګل دی باد ځپلی د دردونو باچایي ده د ګلونو مملکت کې د زخمونو باچایي ده هر یو ګل دی باد ځپلی د دردونو باچایي ده ګلدرې خزان ځپلي سره ګلونه مړسیپن دي ګلدرې خزان ځپلي سره ګلونه مړسیپن دي نور د هجر نه زوال دی د ورونو باچایي ده او درد د زړه که مټکور شو خو نظر زمونږ شمکور شو درد د زړه که مټکور شو خو نظر زمونږ شمکور شو د ژوند لارې ګردالود دي د وهمونو باچایي ده درد د زړه که مټکور شو خو نظر زمونږ شمکور شو د ژوند لارې ګردالود دي د وهمونو باچایي ده او خدایه چېرته رانه لاړه خدایه چېرته رانه ورک شول لیوني د ژوندانه مې خدایه چېرته رانه ورک شول لیوني د ژوندانه ټول ناس د غره په سر یوازې د هجرونو باچایي ده او تږی تږی مې نظر دی د تیرو سره په شر دی
تکه تکه می نظر ده د تیرو سره پشر ده سحر لاس په نام ولار ده د بختونو بچای ده تکه تکه می نظر ده د تیرو سره پشر ده سحر لاس په نوم ولار ده د بختونو بچای ده او هر یو خپل ځان ته پذیر ده هر یو خپل ځان ته پذیر ده هر یو خپل ذات ته پذیر دی نه ما ویني نه تا ویني هر یو خپل ځان ته پذیر دی نه ما ویني نه تا ویني په دې خار د ځانځانې کې د ځانونو بچای هر یو خپل ځان ته پذیر دی نه ما ویني نه تا ویني په دې خار د ځانځانې کې د ځانونو بچای ده او د افکار خواله چې راشي پوی به ته د ژوند په راشي د افکار خواله چې راشي پوی به ته د ژوند په راشي یو هغه بلې جانان دی د فکرونو باچا ډېره مننهر کې زمونږ د برشیر انقلابي صاحب جوړ ملګری دی دا ډېر ښه شاعر دی دا فیسبوک دا تیر ورځو کې ملنګ صاحب چې دا په فیسبوک ورکړ موږ بیا دا په یوټیوب ته خېجولو سسه مرکو ډېره مننه افکار صاحب تاسو د دې دومره مؤثرو تاثراتو دومره ګټورو تجاویزو او دومره په ادب په بنیادو خبرو باندې موږ مستفید کړو ډېره زیاته مننه او ان شاء الله زمو کوشش هم دا د استاد دا تجربه به مونږ خپلو ان شاء الله دا زمو د ګټې لپاره دی او امید لرو چې استاد په ټول او استاد په نظر استاد په معیار باندې پر راشو تاسو راتو یو جهان مننه بیا هم ډیره مننه تاسو ووردل چې افکار سیب د فیس په جون خبره وکړه نو مونږ چې دا مطلب ورېدلو چې پیدا د ګدار کړو له سره پښتانه کړو نو هغه ټیم ما سوچ کوو چې یاره دا به څنګه ویلي خو نن چې زه فیس به په شان چې خلک وینم نو ماته دا خبره بالکل په ډاګه شي یا داسې مشران زموږ تېرې شوي دي او الله موږ دا خو نن په دې خپله زندګۍ کې چې دا دغې مشران چې کوم دی د پښتو هغه پتو او ښېګړه او پښتونولي او هغه ادب او کلتور چې کوم دی مخکې به وتلی دی او خپل یو نام پیدا کړی دی بلکې ډېر خدمات یې کړي دي نو ځکه چې کوم دی بیا د نور کامونو چې کوم دی دا خبره کړله چې نور سره پښتانه کړل نو زه د فیض لالا کومره شکریا ادا کوم څومره مننه وکم نو دا به ډېره زیاته کموي او زه دا پار ده که دا په جار وم چې د ادب میدان دی که سیاست میدان دی که د کلتور میدان دی که هر قسمه میدانونه دي علمي میدانونه دي نو فیض صاحب په کې نمایندګي کړې ده او زموږ د ګوندون چې کوم دی هغه نوم یې روښانه کړی دی نو ډېره زیاته خوشحاله یم او ویاړم پې هم په فیس په شعر چې کوم دي له بڼنه ورکوم چې هغه نن سبا زموږ مشر کشر ته زبان عزت دی چې فیس صاحب یو شعر دی چې ماخامی کې فیس په خپلو اوږو بار کی ماخامی کې فیس په خپلو اوږو بار کی رسوی تر ګدونه ستا یادونه په دغه شعر چې کوم دي ته بڼنه ورکوم چې خپل خبر تاسو ته وړاندې کی ډېر محترم فیس ګدون صاحب بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو ناول خو زه د دین پښتو ادبي جرګې د ټولو غړو ډېره زیاته مننه کوم چې ما ته دومره درناوی راکړو ما دې دومره عزت را باید زه د دې ځان قابل نه ګڼم دا ستاسو الله ظرفیه ستاسو له موبایل دی او د دې سره چې کوم دی نو د دین ادبي جرګې د نوې منتخب شوې کابینې کوم مشران دی هغې ټولو ته مبارکي هم ورکوم او دا هیله او تمم ته لرم چې دا سفر به جاري ساتي خپله او دا به ورځ په ورځ قدم په قدم په وړاندې د پوتلو لپاره خپل توانایي خپل قوتونه په کار راولي تاسو ټول ډېر پوه خلک یې ډېر هوښیار خلک یې ستاسو د ټولو شاعرۍ کې په هر شعر کې ډېرې لوی لوی کیسې پټې دي او دا شعور او دا پوها او دا بصیرت دا د هر چا په قسمت نه وي او نه هر څوک شاعر کیدی شي یا لیکوال کیدی شي د دې لپاره خلک الله تعالی
په یو جدا انداز کې دا غي ټاکنه کوي همدغه خلک بیا راپاسي او هغه د معاشرې د ټولنې د جوړولو د ټولنې د غلطو کارونو په نښه کولو او د هغې د مخنیوي او د مثبت کارونو مخې ته د راوړلو او هغې ته د لارې چارې جوړولو کار چې دی دا د لیکوال سړي کار دی. که موږ خپل تیر دور ته وګورو نو زموږ په دې ټول هندوستان کې که د انګریزو خلاف یو ډېر لوی تحریک چلیدلی دی خو په هغه تحریک کې زموږ د پښتون د تحریک حصه دومره لویه ده دومره لویه ده چې په دې غونډ هندوستان کې څوک مثال نه شي پیش کولی. هغې ته موږ سوچ وکړو نو پښتون خو ټیک ته د تورې او د ټوپک په ماحول کې پیدا شي رالوی شي صحیح وینه ګرمه ده جذبات یې ډېر زړی خو که موږ سوچ وکړو نو په هغه وخت کې د پښتون تحریک چې رابیدار شو نو هغه دومره یو حد ته ورسېدي چې هغې د خلکو په ذهنونو کې دن خپل کور جوړ کړ. که د کلي د پټي زمیندار زموږ په پښتونخوا کې تعلیم اوس ډېر کم دی نو هغه وخت خو د نیشت حساب و همدا د پټي د بیلچې د لور زمیندار راپورته شو چې راپورته شو نو داسې راپورته شو چې په دنیا په تاریخونه لیکي دنیا په یو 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 باندې تاریخ لیکلی شوی او لیکي به پې دا فکر هله د ده دماغ ته کوز شو چې که موږ وګورو باچا خان د ټولو نه اول چې کوم دی نو د خپل تحریک ابتدا چې وکړه نو د تعلیم نه یې وکړه. د هغې تعلیم شاته د هغه صرف دا مقصد نه و چې دا پښتانه د تعلیم یافته شي د هغې شاته مقصد دغه ده چې پښتانه دې د علم خاوندان شي چې تر څو دوی د علم نه وي خاوندان شوي نو دوی د دنیا د نورو قوتونو سره خپله مبارزه نه شي کولی او چې د تعلیم نه څنګه قدم راواغسته نو که تاسو که به ډېر زموږ ځوانانو تاسو ټولو به کتلي لوستې به هم وي چې په هغه وخت کې د دې شاته د لیکوالو او د شاعرانو ډېر ډېر زبردست باچا خان دا کمال وکړو چې هغه د لیکوالو او د شاعرانو دنیا د اجمل خټک شعر دی وي لکه ټپه د یو ماشوم شپونکي د خولې نه وځي او په کاڼو ګوټو کې خورېږي ځي ورکېږي نو زموږ ټپې ورکېږي زموږ فکر هم ورکو څه جبر و څه قبایلي حالات او څه زموږ کم علمي وه خو چې کله د لیک خاوند د شعر خاوند د سټیج اختیارمند شو نو یو داسې انقلاب یې راوسته په پښتون قوم کې چې زه دا وایم چې په دې غونډ هندوستان او پاکستان چې اوس دی دا وخت یو هندوستان اوسو کې مثال نشي وړاندې کولی نشي وړاندې کولی کتابونه تیسیس پیژدی پې شوي دي لوی لوی سیمینارونه پې کېږي روان دي او شوي دي د دې وجه دا وه او دا یې اوس هم ده چې څنګه تاسو ته ما وایي چې دا سیس الله تعالی هر چا نه ورکوي دا مخصوص کسانو ته ورکوي اوس هغه مخصوص کسانو هغه آواز چې څنګه چاړۍ تیرولو دپاره د بډ ضرورت دي نو هغه سوچ او هغه فکر ته هم دغه شان د یو ځلا بخلو ضرورت وي هغه هله راځي چې هم داسې ادبي تنظیمونه داسې ادبي غونډې او داسې د دا دې سوچ خلک را پیدا شي چې هغه دا خلک را ټول شي او په یو میدان یې کینی نو بیا هغه یو مکتب یو مدرسه جوړه شي او د هغې نه په خپله د علم چینې روانې شي که د چا په ذهن کې غلط فهمۍ هغه هم تېنه لړې شي او که نن زموږ په منطقه باندې وګورو موږ که هغه د دریاب نه راوالو د پښتنو حالت موږ سره چې دا څو موشو یا سره روان دي دا خو زموږ د کم علمۍ د وجې کنه داسې نه وه چې کنې په افغانستان کې تعلیم یافته خلک نو ولې نو انجینیرانو مو ډاکټرانو مورسو
د علم خاوندان ډېر دو د بصیرت خاوندان ډېر دو نن د افغانستان خلکو کې بصیرت راغلی دی نو تاسو به ګورئ چې دا حالات به بدلیږي هو چې کوم نقصان وشو هغه ډېر شدید وشو ډېر لوی نقصان وشو هم زمونږ د تاریخ نقصان وشو هم زمونږ د ثقافت هم زمونږ د ژبې او هم زمونږ د عزت تاوان وشو دا خاورین صاحب په خپله خاوره ناست دی دلته خو و دې خو مسافر دې چاره مسافر کړی دی د خپل کلي نه د ده توانایي چې د ګدون په کارخانو کې صرف کېږي دا خو په جلال آباد او په کابل او په ننګرهار تخار او پکتیا او پکتیکا نفس کې در پکار خو دا ولې چې موږ پښتانه اسې هم د مذهب ډېر په مذهب ځان وژني که نیم پوه کوي خو چې د مذهب نوم وتالي بیا جوړ جهاد ته تیار دی په دې نه کوي چې څوک یې راباندې کوي ولې کوي مقصد یې سر یعنی ما بله ورځ یو خبره واورېدله زموږ په دې ګډون کې پخوا به د سالار او منصور او دا کیسې ډېرې او دوی به په یو بل حملې داړې کولې بې وجې به ښکلي ښکلي ځوانان پکې مړه شو څه وجه به هم نه وه نه په پټي جنګ وو نه په عزت جنګ وو اوس اوس بله ورځ یو سکالر سره د ناست وم هغه ماته په دې ډېر تفصیلات چې دا ستاسو علاقې کې دا ټول به اولنی پوړی به د دې د مذهب نه کوو د مذهب نه به شروع شو او ستاسو خلکو به تورې لاسته کړې وو قتلیام به خپل ځان نه به یې خپل لاسونه اوسو خو چې نن زه څنګه وینم دا خو زما ارمان و زما خو خپله دا خوشنصیبي به وه ډېره لویه چې اسلام آباد ته لاړم او هلته کې 255 ای یو کواټر و چې د افکار هم پکې اوسېده شفق صیب هم پکې اوسېده نور لوی د پاکستان د کوټې د بلوچستان نه دلته پښتونخوا نه د بر افغانستان نه لوی لوی لیکوال شاعران راتلل به هلته به مونږ ناست وو یو ساده سوده یو عام کواټر و خو د علم یو مرکز و نو هلته کې چې کوم دی نو هغه څنګ چې مې تاسو ته وایي هغه باټ هغه چاړه روح تېره کړه او سوچ په دغه و چې لکه زمونږ په علاقې کې خلک خو به خامخا وي دې رو کې خو لالونه پراته دي خو پټ دي دا به څنګه کېږي یو وخت کې ډېر مخکې د ریډیو پاکستان کې یو انټرویو زما شوی وه هغوی ما نه تپوس کوو په ګدون کې ادبي جرګه څه داسې تنظیم شته وي ما وایي که زه نه یم خبر که وي که نه نو خو ماته یې نشته پته خو نه بیا ورو ورو موږ دا واورېدل چې دا شان یو هلې ځلې شروع شوې اوس چې دا کوم سټیج ته رالو دا موږ دلته ناست یو نو اوس ته اطمینان خبره اوس ته اطمینان خبره ځکه چې ګوره که موږ ګورو دا څنګه چې عیسی خان وي چې پیدا د ګدا نه کړو نو نور دې څه له پښتانه د دې دا مطلب نه دی چې دا ګدانه د نورو پښتنو نه په سر ډېر نه راندې دا ګدانه کې د نورو پښتنو نه په بل څه کې څه پښتانه ټول یو شان دي ارزې چې خو د ګدون دې خلکو ته چې دا اعزاز ورکړی دی ولد صرف د دې وجه ورکړي چې دا انتهایی امنناکه او صبرناکه واه ډېر زبردست دا مثال زه هر ځای ورکوم چې زه د پښتونخوا ګوټ ګوټ ته تللی یم تر افغانستانه په دلته کې ټول پښتانه د زرګونو لکونو خصوصیاتو خوبیانو مالکان دي خو زه خلکو ته دا وایم دا نه چې زه د ګدون یم یا زه د ګدون زما کوم ګدون دی خو دا زه د یو عام او بصیر په توګه هم دا ویلی شم چې په ټولو پښتنو کې سوره خصوصیات دي چا کې لس دي چا کې شل دي چا کې سل دي چا کې دوه سوه دي دغه ټول خصوصیات په ګدون کې یې وایي چونکې موږ په یو ګوټ کې ډېر په غریبۍ حالت کې چا پرې خدوم نه ننم نه پریدي او موږ ته مخکې د تلو موقع نه ملاوي دی نن په خپله وخت خپل کتاب د پاڼه واړوله نن هغه سوچ را بیدار شه فکر را بیدار شه چې د عیسی خان غونې ځوانان د بابر دي دا ټول ملګري چې څومره دي دا سوچ را بیدار شو
نو د دې دومره مثبت فائدې دي کنه چې دا به هغه وخت پته لګي چې بیا په موږ باندې دا کلونه تیری خو د راتلونکي نسلونه به بیا دا وایي چې ها دا کیسه وګوره شعر خو په یو شعر کې ټولې کیسه ته به لیډر یې په تقریر کې په دوه ګنټې کې نه شي کولی شعر یې په یو شعر کې ټولې کیسه وتلې چې کله ادب سره مینه خپلې ژبې سره مینه خپل کلتور سره مینه دا مې رامینځته شوه نو امیدونه هم ژوندي شي چې که نن نه سبا به په مخکې لاړ شو ستاسو چې کومې دا هلې ځلې دي د دې چې هر څومره ستاینې وشي نو هغه نه شي سړی ستایلی چې په داسې حالاتو کې چې دلته د نن نه یو څو کاله شل کاله په شا لاړ شو شاعر به و خو داسې د هغې د راغونډولو سره نظام نه نن تاسو دا خپل قوم کې دا کار را بیدار کړ خلکو ته نو چې داسې ستاسو غونډې دي د تنظیم ته د ادبي دستورو ته داسې ځوانان به راځي که نه چې هغوی به د دې نه مخکې په مازغو کښې څه خبرې وي خو هغه له به یې چل د ویلو نه ورځي خو چې دلته تاسو سره هغه درې ځله کېناسته بیا هغه ته ګوره به استاد که نه دا ډېره لویه خبره ده زه وایم که نه چې سماجي تنظیمونه سیاسي تنظیمونه دا ټول چې ته راغونډ کړي که نه هغه د یو ادبي تنظیم عمره کار نه شي کولی دا علم خورئ پوهه ورکوي شعور ورکوي رڼا ورکوي نو په دې ډېر خوشحاله یم چې نن الحمدلله خدای هغه ورځ ما په ژوند کښې وښوده چې داسې ځوانان الله را پیدا کړل چې د دې خپل قوم کې د نن هغوی د ادب او د خپل کلتور او د ژبې او په ترقۍ دپاره هغوی مټې ونغاړلې نو دا دومره لوی کار دی که نه چې د دې مقابله بل هېڅ کار نه شي کولی څنګه چې تاسو ته ما وایي ګوره په یو شعر کښې ټولې کیسې او دا مې په ټوله دنیا کښې که هر ملک ته ورشي نو هغوی د خپل شاعر او لیکوال ډېر قدر کوي د هر چا نه ډېر ولې هغوی وایي د قوم کښې د خلکو کښې دا شعور دي ورکوي شاعر د قوم سترګې هم دي شاعر د قوم ژبه هم ده زبردست په یو ټیم انشاءالله چې دا قافله به په مخکې ځي او زه خو بخښنه غواړم اکثر لرې ستاسو نه مجبوري پکې را شي یا څه بله وجه یي چې تاسو ځان را ونه رسولی شم او د حالاتو مجبوري لویه بلا ده ګنې چا له منه پرېښې ده اشنا نو مجبوری پکې را شي ګنې زړه مو تاسو سره یي چې تاسو ګورم په فیسبوک کښې په نور سوشل میډیا ډېر خوشحالېږم او مبارکۍ دله درکوم موږ کوشش په خپل یو وخت کښې کړی دی خو څنګه چې مې تاسو ته ووایي چې مجبوری پکې هم کله کله را شي ګنې موږ مشاعرې کړې دي او په غټې غټې مشاعرې هم کړې دي په دیول کښې افکار ستا خو یاد شي دا افکار صاحب و شفق صاحب دي دا ټول د دې ټولې صوبې نه موږ ښه ښه شاعران را غوښتل چې د خلکو خو هغه سلسله جاري پاتې نه شوه اوس چې تاسو یې انشاءالله دا سلسله به جاري او چې دا سلسله جاري وي موږ هغه پټ جوهر چې د خلکو کښې پروت دی هغه بهر را وځي او دا جوهر چې بهر را ووته بیا نه د ګدون د سادګۍ نه څوک غلطې پیلې اخېستي نه د دې ګدون د ورورولۍ څوک خرابوي نه د ګدون جرګې څوک خرابوي ستاسو یو جهان مننه کوم یو ځل بیا او ډېر شاباس تله درکوم او داد دله درکوم نو موږ که تاسو ته په عملي توګه را ونه رسو خو په اخلاقي طور به هر وخت ستاسو سره یو انشاءالله او چې کوم ځای کښې د آواز را کوئ ځان به دغه څوک ډېر بس یو دوه کتې به درته ووایم چې ځان جوړوم ورته د ستړي ژوند کیسه لیکم ځان جوړوم ورته د ستړي ژوند کیسه لیکم خو وخت به ډېر اخلي چې هره واقعه لیکم او د زړه د تاو به درته څه وایم بس دا کانې دي کله یې لوګۍ لیکم او کله یې سره لمبه لیکم
ډیر کولی تا چې پډکلار کې څنګه خوب دو خبري وکړو پډکلار کې څنګه خوب دو خبري وکړو دا هم یو غنیمت چې یو سو خبري ډیر ښه او بزو او تنهایی دواړه یو ګټ کې چرته کینو واه واه بزو او تنهایی دواړه یو ګټ کې چرته کینو یو بل ته ساده ناز او د نخرو خبر ډیر ښه ډیر ښه یو غزل وډیر اگرانا خود ځان سره واده می وکړه واه وډیر اگرانا خود ځان سره واده می وکړه او زړه به نو ستانه صبرومه او سلام یو پر واه ډیر ډیر خچي او یو خوا وډیر اگرانا خود ځان سره واده می وکړه زړه به نو ستانه صبرومه او سلام یو پر او یو خوا په هر ګټ پیر غماس او بل خو ارمان دې دیدار یو خو په هر ګټ پیر غماز بل خو ارمان دې دیدن ملک د پښتو دی خو درځم به فیصله مې وکړه ډیر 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 خوشحالي ده خوم خبر چې ته به هم شي په خوم خبر چې ته به هم شي په جړا راسه خوم خبر چې ته به هم شي په جړا راسه زغم نه بهر شو نو د ستړي ژوند کیسه مې وکړه ډېر خپل ډېر خپل را سره زغم نه به هر شو نو د ستړي ژوند کیسه مې وکړه او په خله دی یو په خله دی یو ګله ډېر خپل په خله دی یو او په سترګو کې دی بل کیسه په خله دی یو او په سترګو کې دی بل کیسه تا ټول دروغ وایي چې خمو شاهده مې وکړه ډېر ډېر په خوله دې یو وه او په سترګو کې دې بله کیسه تا ټول دروغ ویل چې ښه مشاهده مې وکړه او یار د رقیب خوا ته نږدې شو چې په ما خفه کړي یار د رقیب خوا ته نږدې شو چې په ما خفه کړي او خفګان لاسه وي شوم لوخړه څومره په خوږه مې وکړه خو د غم پیټې په سر اوسي تل ملا کړي را ټیټه خو د غم پیټې په سر اوسي تل او درنیږي ورځ په ورځ په خپله تجربه مې وکړه او اخري شعر چې فیضا د ژوند هر یو پړاو راته د جنګ میدان فیضا د ژوند هر یو پړاو راته د جنګ میدان و پړ چاته نه شوم په نرتوب مقابله مې ډېر ښکلی فیض صاحب تاسو واورېدو چې اسم د موسمي کو تاسو وامن دا به دروغ نه وي چې څنګه هغې نوم فیض داسې د هغې د خبرو نه موږ دومره فیض واخېستو په یو نشست کې هغې په زموږ په تاریخ او زموږ په کلتور او زموږ په ادب او زموږ په ټولنه زموږ په سیاست باندې چې کوم د هر اړخ نه خبرې وکړې او بیا زموږ د تاریخي حیثیت او ادبي حیثیت او ټولنیز حیثیت په حوالې سره ډېرې ګټورې خبرې وکړې نو تاسو ته به اندازه شوې وي چې زموږ ګډون کې داسې مشران الله پیدا کړي دي چې اوس هم چې کوم دی زموږ هغه نمایندګي کی چې کومه پکار ده او چې کومه شوې ده نو زه کو ډېره اوامه چې یاره زه په تاسو ویاړ کوم او ناز کوم نو دا لفظونه به کمی ځکه چې ستاسو څومره زیار دی د علاقې دپاره د ادب دپاره د پښتو دپاره د کلتور دپاره نو هغه لفظونه محتاجه نه دی او په لفظونو کې رضایول نه دی نو الله مو خوشحاله رات لره الله مو خال لره پور موادان الله تاسو خپل ځای لري زه خوشحاله یم دا تاسو غونت مشران زما په سر باندې لاس پروت دی زموږ په سر باندې لاس پروت دی نو ان شاء الله دا جرم مخکوم زی او دا نور نور لارې کولاوي په اخر کې چې کوم دی زه ټول راغلم ملمنو په خصوص د کوم باندې چې کوم دی د افکار سی او طارق سی او اسد ګدون سی او فیض ګدون سی او د ټول غنایبي سی او ټول راغلم ملګرو او ډېر په خصوصي توګه باندې د رحمان استاد صاحب ډېره مننه کوم چې موږ له وخرا کو ورال مونږ درنه کړو دا جرګه درنه کړه
او دا جرګه او نازولا ډیره مننه هر کله راشي کور مودان خوشاله آباد اوسې په اخر کې کوم دې ز زیر زمان سحر سیم لبړنه ورکوم چې اختتامی دعا او کې دا غونډه پیا ته ورسې یا الله ته په موږ نه خپل فضل او کرم او خصوصي نعمت یا الله موږ دې ټولونو کې په دې پښتنو باندې کې محبت او خلوص پیدا کړي یا الله موږ دې یو بل همدرد وګرځې امين یا الله موږ باندې خپل خصوصي رحم وکړي او یا الله موږ د اسلام او د دین او د خپل وطن لپاره زمون قربانی قبول کی آمین یا اللہ تدیر لو ذات و زمون دا دعا قبول کی اللہ یا خبر بکمان یہ